په نوم یو ریسټورنټ دی او نوې جوړ شوی افغانانو جوړ کړی دی ماشاءالله ډېر ښایسته دی ورځ راشي علامه خدمت کې دی السلام علیکم دوستانو کله اخر موږ را ورسېدو پاریس کې سخسیل خار چې اریانا په نوم یو ریسټورنټ دی او نوی جوړ شوی افغانانو جوړ کړی دی ماشاءالله ډېر ښایسته دی او نورعالم یو جهان مننه چې موږ سره یې ځان ستړی کړ او ځان یې موږ سره تکلیف کړ الله مهر کله راغله به تاسو پچه خبره په کال کې یو ځل راځئ چې په یو ورځ راشي علامه خدمت کې دی زموږ سره ناست مخ په دفتر ظاهر دی هم دی نن د خو ستړي کړو په دوه ګرځو ټول پارس ته راونی ولیدو نه غواړم په کور جوړي او راغلي اوس اریانا هوټل ته سحسل خار په نوم باندې دی کې دغه ځای دلته راغلي او دلته به نو هوټل دسې چې افغانان خوراکونه دي پکې ریسټورنټ والا دې کور آبادی ته مې وکړې د کوم ځای نه راغلی نو ما ورته ویلې بلجیم نه نو والا ډېر قسمت یې وکړه زموږ د لوبۍ راوړې او شین چای راوړه موږ ډېره مننه ترې کوو الله دې ورته په کاروبار کې برکت واچوي والا دې کامیاب کړي دې ورته ټول افغانانو نه هیله کوم چې راشئ څوک په دې ښار کې اوسېږي راشه وطني خواړه وخورئ هر رقم خواړه دلته پیدا کېږي او یو ښه خبره دا ده چې شین چای او وطنی جوس هم درته پکې جوړېږي دلته دا یو مین پوینټ دی چې زیاتره رسټورنټو کې دا نشته نو هر وخت راشئ ستاسو په خدمت کې دی اریانا رسټورنټ. السلام.